د زلفو تار راکه ګریوان تړمه لیونی کېږم خپل ځان تړمه وایي زمونږ په منځ کې به لا څه پته وي په وسوسو کې چې امکان تړمه نو زلفو رسۍ کړي او ویې ویل بیا لیونی شو غني خان تړمه حوصله پرې نازېږي خوشبويي نشته ګلانو کې نه د وفا نښې شته سبا یارانو کې صله پرې نازېږي خپل کور سم که څه پردي غمونه جاړه وایي تل وطن په خپله وران کړي او بل بدنام کړي مولیان دې کړل کارغان خاورې خرار وایي چې په خپله دې مخ کال کې نی وینځلې بل ته مه وایه زړګیه چې پواړې د غني نصیحت واوره او ځان سم که خولې له نه راځي بیا بیا توکلې لارې زلفانو کې سلام وی ربا په دې دنیا څه بل امتحان شته و که نه چې د ژوندون د تېرېدو پکې شان شته و که نه وی غریب ماشوم د خپل بابا نه دا تپوس کولو زمون خو ځمکه نشته بره اسمان شته و که نه وی ربه ناراضه مشي غني خان شکوه کوي ډایرک وی ربه ناراضه مشي لکه مې دا سوچ کولو په آخرت کې بیګارونه له خان شته و که نه نو زما د لاس کنډولې مات کو ډېر په ناز او ادا وی غني په دې مینه کې څه ګټه تاوان شته و که نه او محلونه اخر پاتې دي دا ودانې خونې چې کړي تعمیرات دي او موره د مرګ د لاسه ډېرې پوښتې ماتې دي اوس بچ به ترېنه نشي د فولادو کلاګانو کې غني خان فلسفي دی سیکنډ ایئر نه لاندې خلک په غني خان نه پوهېږي وایي نه مې یار شته نه به وشي اوسني یاران دي خوشي چې حاجت یې درته وینه ستا به پلار نیکه هم خوشي کار چې خلاص شي داسې تښتي د لیندې نه لکه غشي څښا بادام وایي نه خوري یو به ډک او لس باسې تشي نن خو دومره یاران ډېر دي لکه سیند کې غشي غشي چې یاري به شلتالو شي دا یاري به اشنا څه شي نو په فایده د ظاهر خان دی خو پکې اوبه اوبه شي ته په دغه لاره مه ځه غني دا به درله ښه شي که نه